Bismillahirrahmanirrahim. This is me, Abdullah Mumand, lecturer of computer science at Leeds College. نننی ټاپک کې به مونږه کمپیوټر ډیفینیشن باندې خبره کوو چې کمپیوټر مونږه څنګه ډیفاین کوو. دا وی سیکنډري چې کوم فرست ایئر سټوډنټس دي د سیکنډ ایئر سټوډنټس دي یا د میټریک لیول چې څومره سټوډنټس دي دا ویډیو سپیشلی هغوی دپاره چونکې د هغوی ایگزام را نږدې دی او هغوی به خپل پریپریشن کوي. نن به مونږه کمپیوټر ډیفاین کوو چې کمپیوټر مونږه څنګه ډیفاین کوو. کمپیوټر از ان الیکټرانیک ډیوایس. د ټولو نه فرست پوینټ چې کوم دی که نه موږ سره څه شی دی کمپیوټر از ان الیکټرانیک ډیوایس. دا ام سی کیوز هم کیدی شي او کمپیوټر موږ سره کوم یو ډیوایس دی کمپیوټر الیکټرانیک ډیوایس دی. اوس کمپیوټر ته ولې الیکټرانیک ډیوایس وایي په دې باندې ځان له یو لیکچر ریکارډ کیږي خو بهرحال زه پکې ستاسو الیټل بیټ مایند کلیر کوم چې وای کمپیوټر از کالډ الیکټرانیک ډیوایس. کمپیوټر ته د دې د وجې نه الیکټرانیک ډیوایس وایي چې موږ سره کمپیوټر دا الیکټرانیک کمپوننټس یوز کوي. که زه تاسو ته دلته د ټرانزسټر خبره وکړم، ټرانزسټر کمپیوټر کې موږ سره ټرانزسټرز لګېدي دي. کمپیوټر څه شی دی دا موږ سره الیکټرانیک ډیوایس دی. نو ټرانزسټر څه شی دی موږ سره الیکټرانیک کمپوننټس یوز کوي. نو ټرانزسټر موږ سره یو الیکټرانیک کمپوننټ دی. د هغې نه بعد که موږ د آی سی خبره وکړو آی سیز نو آی سی الیکټرانیک سرکټ چې کوم دی دا هم موږ سره الیکټرانیک کمپوننټ دی. د هغې نه علاوه که موږ د مایکرو پروسیسر خبره وکړو نو مایکرو پروسیسر موږ سره الیکټرانیک کمپوننټ دی. دغه شانتې د دې سره سره که موږ د میموري چپس خبره وکړو که هغه موږ د ریم خبره وکړو که موږ د روم خبره وکړو که موږ د کیش میموري خبره وکړو که موږ د رجسټرز خبره وکړو دیز آر آل کمپوننټ electronic component. No, that's why computer is called electronic device. امید دی چې دا conception بس تاسو کلیر شوی چې why computer is called electronic device. بیا ورپسې that takes input data with the help of input devices. بیا به موږ سره څه کوي کمپیوټر به موږ نه input اخلي. input به څه شی اخلي input به د موږ نه data اخلي. دا هم ام سی کیوز دی چې کله به موږ سره کمپیوټر ډیټا اخلي نو هغه به موږ سره څه شي انپوټ به موږ سره ډیټا وي. with the help of input devices دا ډیټا به اخلي انپوټ ډیټا به اخلي with the help of input devices. دا انپوټ ډیوایسز موږ سره څه دي انپوټ ډیوایسز موږ هغه ډیوایسز ته وایي چې موږ کمپیوټر ته ډیټا ورکوو. په هغې کې موږ سره بیسک کم چې دی هغه موږ سره کیبورډ دی، په هغې کې موږ سره مایکروفون دی. صحیح شو لکه نه؟ نو دا موږ سره څه شو دا موږ سره بیسک انپوټ ډیوایسز شو. نو کله چې موږ کمپیوټر ته ډیټا ورکوو د څه شي په مدد سره به ورکوو د انپوټ ډیوایسز په مدد سره به ورکوو. بیا به څه کوي چې کله موږ نه ډیټا واخلي کمپیوټر د هغې نه بعد به څه کېږي د هغې نه بعد به موږ سره هغه ډیټا سټور کړي. چېرته به سټور کړي موږ سره به ریم کې سټور کوي. ریم کې به موږ سره ډیټا ټیمپرري سټور کېږي پروسیسینګ دپاره به سټور کېږي. او د هغې نه بعد که موږ وایو چې موږ د ډیټا پرمننټ سټور کړو نو بیا موږ سیکنډري سټوریج ته لیږو. صحیح شوله؟ نو موږ سره به ډیټا څه وکړي موږ سره به ډیټا سټور کړي. د پروسیسینګ نه بعد چې کله موږ نه ډیټا سټور کړي هغې ته به بیا به څه وشي بیا به سنټرل پروسیسینګ یونټ ته راشي. سنټرل پروسیسینګ یونټ کې به ډیټا څه کوي هلته به موږ ایگزیکیوټ کوو. موږ به دې څه کوو انفارمیشن به دې جوړو رن کوو به چې کومه انپوټ ډیټا موږ ورکړي دغه به موږ څه کوو پروسیس کوو. به چېرته به پروسیس کوو سنټرل پروسیسینګ یونټ کې به موږ پروسیس کوو. بیا به سي and gives output as an information with the help of output devices. بیا به د هغې نه بعد څه کېږي موږ به بیا څه کوي output به راکوي gives output as an information. ګوره د دې نه مخکې موږ input ویلي input به موږ سره څه وي input به موږ سره ډیټا وي. output به موږ سره سي output به موږ سره انفارمیشن وي. دا موږ سره ام سی کیوز کیدی شي. یو ام سی کیوز دا دی چې کمپیوټر موږ سره کوم یو دی الیکټرانیک دی. بیا موږ سره څه دی ډیټا انپوټ به سي موږ سره به ډیټا وي output به سي موږ سره به انفارمیشن وي. صحیح شوله؟ نو موږ له به اخیره کې سره کې output به راکړي as a information د څه په مدد سره with the help of output devices. نو output devices موږ سره ډسپلی هم کیدی شي سپیکر هم کیدی شي lot of more devices. صحیح شوله؟ اوس دلته موږ انپوټ به موږ سره ډیټا وي output به موږ سره انفارمیشن وي. د ډیټا او انفارمیشن کې څه فرق دی
as compared to the computer. No data موږ هغه ته وایي هغه به موږ سره unprocessed input وي. unprocessed input نه مطلب څه دی؟ فار ایگزامپل جست که زه تاسو ته ووایم چې 2+2 تاسو اډ کړئ نو که موږ دا وګورو دا لا پروسس شوې نه ده د دې انسر موږ سره نه دی راغلی دا لا سنټرل پروسیسینګ یونټ نه دی ایگزیکیوټ کړی نو دې د وجې نه ورته موږ څه وایي ډیټا ورته وایي لا پروسس شوې نه ده unprocessed ډیټا ده صحیح شوله خو بیا انفارمیشن څه ته وایي اوټپوټ به موږ سره انفارمیشن نو انفارمیشن موږ څه ته وایي انفارمیشن موږ د processed form of data is called information کله چې موږ سره data process شي نو بیا ورته موږ څه وایي بیا ورته موږ انفارمیشن وایي فار ایگزامپل موږ دلته انپوټ 2+2 ورکړی وو او دلته ما سره انسر رالی 4 نو که موږ وګورو دا 2+2 د څه برابر دی د 4 برابر دی خو دا دلته موږ سره انپوټ او دلته موږ سره اوټپوټ شو نو دا موږ سره د کمپیوټر ډیفینیشن امید ده چې تاسو به پوه شوي یئ. Thanks for watching us.